Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaim Raja Muhammad Zib Sajaw Lata Sugore Malakand TV. The Malakand TV Duru Ziyatu Granu Gratun Ko The Pul Saukai Ilaqa Da Pa Pul Saukai Pa Pul Bande Walal Yama Pul Rana Lek Pa Fasila Ki Deo Deo Akhke Ta Suda Se Labi Ubawi Nai Kam Che Da Swat Nara Rawani Shivi Di Pa Barikut Ki Che Deo Aga Tripak Bande Dil Ta Batala Shamshi Khan Ki Ham Tripak Ban Shivi Deo Sa Arzi Tawar Lep Gunti Kolao Ko Chakdari Da Gaya Pul Che Deo Aga Intizami Ban Kade Deo Aga Dil Ta Che Kam Tadi Se Aisi Seb Deo No Aga Alert Jari Kade Deo Che Era Dere Urazi Batali Me Idari Bande Bi او والله دې نه کې چې دا 2010 هغه واقعیات چې دی هغه مخه تراشي او څنګه چې تاسو په دې چې په 2010 کې دغه پول پریوته او سو کال دغه پول بیا خراب د بجلی نظام چې هغه درک برخه نه تاسو ګوري دغه ستنې په لارې کوڅو کې پرتی دي بلکې ضرور د پاسه پرتی دي او سستنې چې په دغه سین کې کمی وي هغه وګوري دي مونږ د ملکن ټیو په شیشه باندې دغه زګمو شازل مو ګلالو زموږ دغه پیاندو میاندو ته زموږ دغه کشرانو مشرانو ته زموږ استادانو پرنسپلانو ته زمونږ د غیارانو ته درخواست چې تاسو په خپل راغلی سملګری پکې وای چې مونږ په دې دغه باندې چې ګول وکړه غورځي سبق یو مونږ د سار نه راغلی سو مونږ د پرون نه راغلی ورسکی ډبل ون ډبل ټو گاډي ولاړ دي ال خدمت والا ولاړ دي نور رضاکار هم ولاړ دي پولیس محکمې هم ولاړ ده خلق وخت په وخت د دې پول ناخوا کوي او اندېښنه ده چې دا پول غوي د ټریپک د پاره او د خلکو د پاره بن کې خلکو ته درخواست دی چې خپل کورونه کم د سندونو د خړونو په غاړه باندې د خپل په منځ کې دي هغه د خالي کې ځکه چې د اوبو سپته نه لګي اوبه سیوا شوې دي د دې انتظامیه وي اریګیشن والا وي او محکمه سمایت والا وي چې نور بارانونه هم په ملک روان دي کیږي به نور نقصان زیان رسی نو شکر دی چې په چکدره کې خو داسې نقصان نه دی کړی خو چې نور ونه کړي څه دی د کم ځای زما نوم ساجد دی او زه د دې چکدرې کار یم دې خلکو په عقل دې څه خیال دی دا څه کوي بس دا خلک راغلي دلته وایي چې دا پول به کله وریږي دې په تمه باندې دلته ولاړ دي نو ها د پول لیدو راغلي تماشه کوي چې پول به کله پریوځي بس دقه ته ولاړ دي نو ما خو ډېر خلکو نه واورېد وایي څوک وایي لرګو ته ولاړ دي څوک وایي ګاډو ته ولاړ دي دې ستن نه دي ولاړ دي ته ولاړ دي چې دا پول به کله وریږي زما تولیا نوم دی او زه د اپټین فاونډیشن رضاکار یم د لوور دین چې غري سره زماري اشتا د دې وسنی سیلاب په خپل باندې سوي نه راځي څنګه چې تاسو ویلم چې په دې کې د غریب مقام باندې د پچو کې په دې مقام باندې د سینچ دی هغه په کې د وګو مقدار او لیول ډیر زیات ثای دی ډیر په تیزی سره چې نو هغه داغي اضافه کیږي هر کوم گزار کی وو چې 53000 کیو سکتی کوم وګو دی هغه به دې ملي دی او دا خاصه چې 57000 کیو سکتی نه هغه رسی څنګه چې 2009 داس په کم سیلاب کې کم لیول ته ورسېدل وي نو دا هغه لیول ته اوس یې هغه لیول رسېدلی دی او نور چې کم د اطلاعاتو مطابق کم نه وي په دې کې کم ریلی شاملېږي نو هغه د هغه سره به دې اندازه چې دی لیول به نور هم چې هغه ډېر زیات حای کیږي کم چې په دې سین په خوشا کې کم خلک آباد دي هم کورونه دي کم کاروبارونه نو هغه خلکو په خدمت کې ودایو ضروري ارزو کو چې هغه پوری طور چې هغه خپل دغه جنو خالی کې او حفاظتي اقدامات کې نو هغه دې پر چوت کیږي جی زه چکدرې اوسیدونکی یم او د میډیا سره مې تعلق دی دا وخت کې زه د دریا سوات په غاړه ولاړ یم چېرته کې چې ټولې اوبا رایو کېږي د ضلع سوات نه او هغه د ضلع ملکنډ توتکان او ګرا کراس کوي د بوساق په مقام باندې د دې پنچکوړه سره یو کېږي او اخوا هغه په دریای کابل کې اولیږي نو دا مقام چې دلته ټول وبا په دې وخت کې د سیلاب د سواد د صورتحال راجم را ویل کېږي چې دا د 2010 نه زیاتې وبې دا کال 2010 چې کوم سیلاب راغلی او د ان شاهدین او د ایریګیشن ډپارټمنټ حکم دا وایي چې دا وبا د هغې نه په څو درجې زیاتې دي او هغې نه ډېر زیاته د دې سطح چوته ده د اوبو مقدار ډېر دی چکدرې ته د دې اوبو نه څونه خطره ده دا چکدرې خو شا چې کوم کلی دی اغا سه صدا ماړوګې چې کوم وته ډېری نږدې دي جرګه خټ مې کلی دی اغا او داسې درمونې سره خو شا چې کوم دی اغا خالی کړی دی خلکو او مطلب دا چې محفوظ مقامات ته تللی دی ټریپک دلته معطل دی د بجلی نظام چې دی اغا هم ختم دی ځکه چې ستنې را پریوتې دی په باره کې سوای تاسو دلته په دې مقام باندې دوه غټ پلونه دي چې اغا سوات موټر وې ته په خلک تک کوي د ملک نور برخو ته پیزي هغه کې یو پل چې په خوا په کال 2010 کې سیلاب وړی او نو هغه دوباره جوړ شوی دی خو اوس په دې وخت کې د نازک صورتحال پیش نظر هغه بند کړی شوی دی او بل نوی پل چې کوم نو هغه باندې ټریفک لا فلحال روان دی او دا هم څه ګیټې مخکې بند او اوس چالو شوی دی بجلی چې کوم دی نو هغه د
د چکدرې گریډ نه چې کوم ضلع ملکنډ ته کوم بجلی سپلای ده په دې تارونو کې، نو هغه د بجلی د پول د ګیلېدو په وجه باندې فی الحال معطل